خپه دی ټیک ټاک کیو کوي خبر اورا سندل مړ از ما خبره باندې سوچ وکه کنه ډیر والله ز پتا ما ته بیغه وا لگزان ته زوم کا زوم زوم شه زوم په مال نه راځي خو دسی بد ته ځان نږدې کوم ګوره ظالم سترګې نه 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 زوم کا ورته شنسترګې شنسترګ خلکو باندې چې اعتبار بونه کوي شین سترګه په ګولۍ وله ته یو ځل اعتبار وکړه کنه بیا طلاق واله کنه وم صحیح سارون ډبل ټیپ کو ډبل ټیپ ډبل ټیپ نه وای یو ځل ټول تا ما ته مولا رورا ما ته مولا ما ته مولا د سکرین نه د سکرین د سکرین داسې کې چې زه دی وګورم نږدې نه دی وګورم نو سکرین څنګه ته سي ته سينه راځي کنه تا هم دې دې دا دوی ګوت نه نه دا دوی ګوت نه دي دا دوی ګوت دې د داسې کا څنګه کومو سکرین باندې داسې کا وړ کې ونه سکرین نه دي ستا ولا کې داسې کا ناراضی کنه دا ګور نه واسه په کوم په ناراضی ها دا سی می وګوره کنه واره دې را باندې ناراضی څه ته دې بیا غر کړه خان کو ویډیو دې دې نه زه وګورم سړای یریګ درنا مړی خیر دې برش مرش په دته په مخ هوا لک فلټر او اول اول خو فلټر لگا نا سنگل فشتا خو دې بدرنګ خو نه دې مونږ والله خبره تاسو چې بدرنګ دې ستاندار دې ته څنګه ښکاری بدرنګ نه دې خو سترګې شنی سترګې دي نه څنګه شنی سترګې سړي نه ته دار پکړې ګمړې لنسونه برته ولا ګم نن سبا خو لنسونه دي ډایرک بتوري نور وای دا کنا یاره ګم نه څنګه او یاری دا غم بازار چاته غور واچینو که یو قسمت کې کما یو ولګی دا دا ارچ دا نا واچي ارچ تا دا مګتل دې ار ار لایف کې زی غت وی چې ما سره ودا کوي نو ته دم را خسته ای ودا چې ارچ تا وی چې ما سره ودا وکا دا دا مړ دې ساده دې کنا خسته نه امکان از کرا څه غلا کو ته نه کوي چې خسته خسته نه اخسته ای دم را اخسته ای ودا چې دا ارچ تا وی چې ما سره ودا وکا نو خود یا خستم داله می 25 سال 26 27 سال عمر می برابر سو خرم را تو تکای هوا تنو زو چا وکا تا چیکل را دا کانټی کو زی کتا سر بو دا خلکو کی کمی کانټی دا آو نو بیا با واس پتی شی اورم دا خو می واس تن نه پخو دا خو بلوټوټ دا کم یو بلوټوټ دا دی پورت خادا دی زبردست بلوټوټ ته څنګه نا ما نه چرته زبردست من دا سلاګی چی کانټی اچولی دی زاو تا وروډه ګم زم نور روپیا خسته انور ال مزان را کوي غم را سو غي کو نا غا غوتا چی په همړ غا بدت تک غوتي والا خیر نا نا ها غوتي والا خیستن دی غا مخ پلا چتا ور کو ما سره زبا در وډه ګم شکیره چ کم دیم په کاری غا کا ما تا مالا لا د خیر کی سم نه بلوټوث سره را سر هم د تشیک په ته یو پر خا وک دی خال کو ما بز تا سر ودا کوم چی ځان گنجای کی دا ګور دا څنګه غړ چرت دا دا په دې ځل په معنی خخ کاری ستا سره چې نن گیم کوستا او پنشمنت دا وی کنه ستا بده په خبره نګزه تا سره چې نن گیم کوستا او پنشمنت دا وی چې دستانو نه بدل تدل تکي وا خټ پونی وکي ځان سره نن وا پونی والا چې کم زې دکان نه دل تکي به پونی کوي خبره اوره ته به کم کمیشنر مرته مانی شکیلا او که شکیل در نه وګټل بیا به تور ته چې مانی شکیل وای دو آی لو یو مور ته مانی قبول ہے قبول ہے قبول ہے خبر اور صدل صحیح شو شرط قبول سنو شکیلا شرط قبول سو صحیح دا خبر اور سنتل دا سر چې ګنجا کوم الله لك پوتال نه چې سر لږ کته سي کارم ډیر پاتې کارم زکه اور کوټه کو یو کرا مې اور پوټه کارا شکل تا سره صرف یو وخت یو وخت د نورې سم نشته کړه وخت هم دا نه لاړو د بوتل ته بس شي چپل یم په شانته په شکل دی لګي چپل هم نی اور کې شانته خبر اور یو کرا مې سر کا جې کړه او تازه عمره مې کړه او سر مې کا جې کړه او گاډه مې کړي کی واکه سو اور پوټه گاډه پوښ به نو پلار ته ویل پلار په می ساته ساړه دی بل دادا تا خو له کرنګ شوی دی پوښ زو ته دادا سی را دا بوتل سر دی ویل دا انجن دی دا کی دی دا یار دا کا دار چې کړه پوښ ولې
ویلکم سے رنگ شو دا اسیا گاڑا مات سے اورور میں واکس تو کرا بدل بدل کر کے دو تبے کوارٹ کم جائیے ز کوارٹ کی دا سیموٹو فیکٹری دی لیدا لیدا آو پاس دا کلا چراش اس ما کلا کلا دا تو سره برینګ وکمړې بس ته خلاص ته چې په کار کې په کم د کې باندې کېږم تر راځې بلې وکړه دا کار کې نه کار کې ملک د طرف ته یم کار کې کوهات نه لاچی راځي لاچی نه باندې د اوچا راځي باندې شو سات سره بس زرا پاتې کېږم چار لکه د مار باندې د اوچا دا کار کو نه فدا کار خو مخ ته دې کې نه زه د باندې د اوچا لاچی نه مخ ته دا ټوپلا ځي دا هر ډیر مخته دی کرک ډیر مخته دی مونږ کوارټ نه مخته لاچی راځي کنه لاچی نه مخته باندې د اوچا راځي لاچای نه مخ کی چې وځي که خیال لکړای و ټول پلازا دا ټول پلازا دا ټول پلازا نه مخته هغه کتلې باندې د اوچا بی دا نه امبریکل چار دا امبل وخت څه دی امبریکل هم کرک کې دی زه کرک کې نه پاتې کې غمزه د بیخي باندې منځ نه ډګر نری په جن ډګر نری ڈگر نہ رکھ پہ پتہ کی گم بس پڑھا ہے وستر راسی بارا ہے تو ہم دوڑا یو زے ہم دوڑا یو زے اجازت اٹھن تا قتل ہے اجازت گھٹ اٹھا لے میں سے سرا بیچازی تو ہے پخدا ہے کہ نو کد مارا نہیں بیرا نہیں ولے ورا تک کہ نہ ولے بے نو ولے تا زمان عمر ورتا اخلا زوالا اجازت تن پہ جانی اجازت سے خدمت تقریبا پینزل لسکالا دا غلطا پینزل لس نه دا لسکالا می گاډا چلاوله دا نو هغه می هغه می ټول خان هغه می ټول خاندان پیجنی اسانل خو خپل بابا هغه کی پیخور کی پاتې کی کنه کنه اسلام او زه پاتې کی زه پیخور کی پاتې کی غم خو کلیوال ټول می پیجنی ټول پکاله دې ته وې دا خو ته دومره نیس دی والله سیا کنه پر مې چې امي مستا پښتور دل نو مې ویل چې دا خو مشکل امي مې چې پښتور دل مې چې دا خو مشکل دا مو چې او دا مشکل دا خبره وره دا چې دا هغه ټیم کې ما تارنګ کوله قسم دار وخت په دې ګار مې ګار مې زرو به پړل دا غلارې په دې وزل لاس کاله چلے تل شکر تارې نه کوئی څه تیل پکې شکر تارې او ها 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 کله خو کله دا ودرګه چې کلی ته حمله را شتا سره لایو راشم چې زینا درته و خیم چار لکه دمار خبره و ما دا خبره باندې ټیکټ کټکاو ټیکټ کټکاو ورزانو ټیکټ نه اجازه ته و مله په مخه به را راوستي اجازه ته پیټ نو اجازه باندې سکو چې موږ مخ مخ درته ناس یو ته ناس یې زه ناس نو اجازه به سکار وي پاتی ٹرکوں والا کسان چی کہنا ٹولی جہاز ہوٹل کے دارے اجازی اٹھال دیر مشاور وار دنیا کے وار پاکستان کے مشاور دا اجازی اٹھال بوست بھائی تینکی اگر کی بامنگ پا خواہ ادری دو تینکی مسٹر شویب نو دا خود دیر لگا دی آنے میں شویب بڑی دیر لگا دی آنے میں بریانی کی ہے کھانے میں خبر وارا سندل دا گا کڑپینا میں پوٹر ڈکا والا جپسن ندی اور آلام والا ادری دالا مدیر غٹ پڑھائی دے وہ سوٹال ہاں کنٹے بکل لڑ کے بس دار آتا ہوا ہے کنٹے نہ مل سستا نہ پارا دا ٹول سر لڑی کو من صرف تا نہ بکر سیتا سو اوکے نن بو بیا گورو کنا چھ سکے گی نن بلائے پرازی خود بر اعظم دا خو روز انا لائے پوس رازی تب وہ تچتے تے پٹ نہیں نو سوتے نہ پٹے گا ماں شکیلا
نو تا خو پرون مې یو دیر دانو تا پر ورکړه دا شکیلا هر چا ته پر ورکړه هر چا ته لیندې کې مې خاصه چا ولا دې کومې یونیورسيټ شو زو څه خبره دا وای چې بس دانا چا ته واچم چې کومه ماته مخې ته راغله ها او کا نا اوس مخې لا نه راځي دا کبوټې را پورې نه خته دا غار کې کړم آی های جار ظالم امینا را سکای کنا سملا با مینا را سکای سبدل چې دس مینا تا ما سکوله په ایمان گاډه په پکې نه چا پروا سوک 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 مینا لری نه نا ډیر مینا در سره لری ډیر زیاته مینا را سکای یار نو هغه خو وای چې ما سره دا مینا لری نو ته وای چې دا تا ور سره لری نو کما رشته سوکوی دیو سانا کوم چې ما او سامینا کوله اوس بس ما بچای گھر سے دل چې په دې را کوله دا خبره ده زی وسانه کو د ستاره ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ سبد لا خو یو وسره پرون سره مادو 2x باج یو لکه جوړ برابر ها په دې چې په ټکړې واه سره خو دې مواده وکړو پرون شکیلا اخر ساتو کو وکړل کنه یار نو نه نه دغه سونو مو رښتیا کې درې لونه زمن دي کنه ماته لایف کې یل چې زمان دغه سونو مو پرون یا په دې چې په ټکړې واه سپنا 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 او تیر تا کی میز نکاب کې زوی دوی جن راضی وا سپنا راضی ای وا دبل راضی کا مړه هغه مغوان پته نشته سنو می د خانی نوم د کس نوم دی خانی نه دا مړه خانی په نکاب کې نه راضی هغه فار مړه اوس مړه نه خو سپنا هغه کې راضي سپنا خيستا شاته جنې دا نو هغه کې راضي نکاب کې راستا جنې دا والله د څه شي نو باندې غاشي ورو ما کوټه لاګي پکې څه خلي د دې راضي اوس نور موږ ته پات نه شته مستر کې خيستا لاګي هر څه یې باندې مې والله دومره خواري وکړه غا مې درې مست کې پاغي باندې پول پختو یې دا کړه دا یار واټس اپ لنه راضي مې راتای اکما چې وای چې ولې ګرمو اغه وا انا هغه کو پارسیوانا دا غټه غټه روسای هغه کو وا د کړي خصه دا هیڅ نه ګرځم اه هغه ټا شانت څه دا پلا دا پهلوانه خصه دا روسای دا روس نو ته تما ته وای ته وا فیصله وکړه کنه ته چا سره ټیم ته راوي زتا سا نو سترګې سره سترګې یو اچو بیا په فیصله وکوي زکه سره یو ګروب لري ریګم زیا لري پر سر کې تاسو ته سمه وي د سترګې سره سترګې و جنګ وې دسي تا امرود کتل کچا امرود هغه چې څنګه کچا امرود سترګې چې کچا امرود په شانتي دي او مای ګډنس دا څه درته وي ځانګړي داسې دي هغه هغه سي هغه شنه نه دي شنه شنه بالکل هغه سي سترګې دي زرت خان لایف ته شکیلا واه سونه سی پته درته وکاو و ډیر شنی سترګې دې ډیر خماري خماري و چر او ګورې بس نه نه خماري بچي نه بیا الله سی پته را لا وکاو په ایمان سی پته درته وکاو ګوراخه څنګه او دې ته دا راغلې دا فیسبوک کې فیسبوک کې نه دا چې برا یوټیوب کې لیکل سندل خټک ټول شکیل خان زهرا خان سندل خټک راز پښتو کې پیګرانې اما زماتې کومه خبرې وي یوټیوب کې هغه ټول لاندې لاره لې ابو چې کوم ګیمونه کوي هغه ټول بره راغلو دا هغه ما چې دا تویل دي چې ته خو په پیل اش دې ما خبرې کې دې مله دکان دې سم دا هغه هغه ویډیو ته لیدل بس ډېرې ویډیو غانې دي چې مونږ ولا راغلي دي نو الله د خپل کې دا ویډیو ما لا په لور راځراله مخېل اداو ویلر خلکو شیر کړي وو نا گران خوی پی بزرده که پی گرانی و پا خلو بانده نا شکیلا نا باتا نا از ما تا پولت خالق کلی که که شکیل که چکو خلوانه بزرده که در تا هزار کهی و پا خلو نا سندل خبر و آورا روشته یا یا دا اوړ کی چې ما سره غلې وکا نه د دې هغه ویډیو ما وایرل شوی وکا خیال کړه یغه ما ته ویل ویل نو ستا خو د سیخته دی اورت کې جیسا مال چلو ٹھیک ہے وہ صحیح ہے
آقا آقا ویدیو وایرل شوی داسه کو سیری کی ناراضی خاله دا وګرم څنګه یوټیوب کلاس کې نو موږ راشو څنګه ویدیو کلاس کې اوس نن دا راغلو مسعود راغلو شکیل پارت 1 سندل خټک پارت 2 دا دویم موږ دبیا به دریام زما ملکت ودا والا راغلا دا دریام بیا زما چینل والا دا وسلام بیا بیا زما امیر لیاقت والا راغلی دی ڈانس والا بیا وقار زکا راغلی دی بیا زتے اریم بیا بل شیخ رشید بیا تر راغلی بیا زما شو راغلو ټول وقار زکا سره پیژنې سندل او هغه پیژنم او دلته زپری دی ښا وقار زکا خو پی دغه لګولې ویسال خان زم مراد وکار زکا خو په دې باندې مار پړلې مار دې باندې پړلې وکار زکا شکیر دی وکار زکا کیسې درته وکوم بیا په دلته وو چیتا امریکای کې دلته راغلې او ګرځېده په روټونو ها په روټونو ګرځېده بیا زور سره ګرمو ۱ کروڑ باندې داسې ۱ کروڑ سړی والے نه مستوري خو بکای کړه دا مستوري دې کړه وای چې ۱ کروڑ کیسه زندگی ولنه تیروم کته جنه اخلم یو کروڑ بنو مته ۱ کروڑ بنو زه خیستا پرته وای چې ۱ کروڑ بنو زه خیستا زندگی وای یوازې ولنه تیروم ابره وره مړه سندل ۱ کروڑ پیدا پوښتنه څنګه واره را والا چې بس د خیره سګه مکه تاسو پاره خیر خرسیږي ټیمپوري خرسیږي نسیم څنګه نسیمه نسیمه آشته پرچیزینګ کرو یار وای چې لک ټیم دی پر خرسیږي د ستار ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ زیارت خان لایو راغله ماته وای چې راشه گیم تا وار شو دا پنا وار شو زکه باب مخیله تخم راشه کنه لایو تول ناراضه خو پناست یم پکار د شکیل سره گیم جنگه ما سګیم کای مانا غوږ گیم لنی مساس کړه دا ګوري دا اوسره گیم څنګه سندل دا ګوري نه هغه بامینی پم دا ګوري دا مودان کوم لا گیمر ها هغه یو گاډه وته ولاړ ده بس خالی شو لا گیاره پوش دا بلډینګ امرانی ولا ده پوش خلکو لګ دومره کورونه جوړ کړ خپل هم یو کور جوړ بس دا خبره دی کنه خو چې دوه غبر او تلار شونو بیا خفه کیږو کنه او کنه زه کار کې مزړګو راځي زه کار کې ما او شپې زه گیم راځم بس یو جپټا هوا بیا لاړ شم غب او غب ما په لګو سندل ته ډیر هسته یې زما خوخه یې شا مان مواله دلته بخره کین چې ګو ګسټی بخای چې ګو نه چې خوخه دې نه لپټې زنګو ککنه پرچیزینګ کوا چې خوخه دې يم شیر مې رول آلته کې شیر دې تو شیر نه دونه غټې غټې بس دې شیر بس یو شیر شیرونه نه څه وای چې غټې غټې پاتې نه ست غټې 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 نسیمه پوی نشوما بیگا دې ته چل شو بیگا خپا وی ډیر زیاته شاجی ویلکم بس خفم کنه لکشان ته کلا کلا اخسرای خفوی کنه ها
مالا خزیبر ظالم ټول شپه خو جان زیب تاسو بل موبایل شته نو وګوره زیارت خان لایو ناشته کنه دې ناشته زیارت خان مالا لایو راځي خو چې تا په کوچی کې نه نوته چې تا په دکې نه هغه سره ټیم ګډای وی کنه نو ګډای دیوا ځاګه نه شرارت لای شاه جی کیسے ہیں آپ کل تو آپ آئے اور ایمرجنسی میں چلے بھی گئے ځان تیار کا خاص مته وا وچ زیارت خان مې زه سو کوم دا سی پنیشمنت راته وخه چې دا خوند خوند واخلو غنه زیارت خان باندې وڅو کړو هغه د چرشتا نه دی هغه کې هغه راته چې زه ډیته شم مراله کا تر کو جانډو څو سی می مراله نه ډیته شو هغه ته زه بس دا پنیشمنت ورکوم چې ته وایې زه ډیته شم نو اوس پی تکیږي اوس بی خټی تکیږي اوس پس ورتان کا اوسې ته کاټې ما ته پاتو د چې کم پاور وغه اوس ترواو کمیز نه تارتا کمیز پھاڑتا ہے سنگل زندہ باد سندل زندہ باد سنگل یې سره جوړا کړو آفرین خطاب زندہ باد خطاب مرا ډیر ښه لګتی کنه چې تا ته رائف راضی تا ته سپورٹ کوي ما ته راضی ما ته کوي زیارت خان ته کوي ټول ایسوک نه خفه کوي ټولو ته سپورٹ کوي یار خطاب حقیقت کې خوړ کې ده بات نه ده یار ډیر ذات خدای ډیر ذات نر دې کنه زیارت خان من تا ډیر سپورټ کوي الله دې آباد لري انشاءالله آمين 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 ها وای چې شکیل زندہ باد څوک وای چې شکیل مننه زړګو الله آباد لري خطاب وای خطاب مننه زړګا الله دې آباد لري انشاءالله اوس خبره وره سندل تلاړه شکیم مو کو زبتا گاډه خالی کب صحیح ده زه صحیح ده اوکے جی اور تے گیم کو اوکے اوکے جی جان جی وا اوکے سنگ سیدھے شو اوکے دا اوکے مننا اوکے من مدر نوڑی